توفيق سره اخرني خبره هغه د هغه واقعي په باره کې روانه وه، کومه واقعه چې د هجرې په 15 کال او د شعبان په میاشت کې راپېښه شوې وه. هغه واقعه د هغه غزا چې هغې ته غزوت بني المصطلق ویله کېږي، او دویم نوم یې دی غزوت المریسیه. وجه څه ده د دې نومونو؟ هغه مونږ په آخرني درس کې هغه وجه ذکر کړې وه. په دې غزا کې څه حالات د مسلمانانو او څنګه هغوی د کافرانو سره مخ شوي وو، دا ټوله خبره بیان شوې وه. بیا دا خبره هم بیان شوې وه چې منافقانو په دې غزا کې د خپل زړه بړاس هغه پوره پوره ویستی دی، یو په دې طریقې سره چې د مسلمانانو په منځ کې د اختلاف د پیدا کولو کوشش، مهاجرین د انصارو سره جنګول او انصار د مهاجرینو سره، والله د هغې نه وساتلو. دویمه خبره پکې دا شی وه چې عبدالله بن ابی بن سلول د منافقانو مشر، هغه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې خبرې کړې وې او دا ویلو چې زه عزتمن به دغه ذلیله والعیاذ بالله د مدینې نه وباسم. بیا مخې ته څه شی وو؟ هغه ټوله خبره تفصیلا ذکر شوې وه. یو بله غټه واقعه او حادثه چې هغه په دې حادثه کې راپېښه شوې وه، هغه هغه واقعه وه چې هغې د مسلمانانو د زړونه خوځولي وو او مسلمانان یې په سخت غم کې اچولي وو، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یوه میاشت په دغه غم کې او په دغه سوچ او فکر کې وو. هغه واقعه د افک، هغه واقعه چې په هغې کې بهتان رګېدلی و په عائشه رضی الله عنها باندې د منافقانو د طرف نه، او بیا بعضو مسلمانانو د ناپوهۍ د لاسه هم په هغې کې خبرې کړې وې. د غټه حادثه راغلې وه په مسلمانانو باندې، ټوله مدینه په غم کې اچولې وه دې واقعې او دې حادثې. هغه واقعه به ذکر کوو، او بیا د هغې نه بعد د دغې واقعې نه چې کوم درسونه دي زموږ دپاره په دې کې او کوم عبرتونه دي هغه به بیانوو. عائشه رضی الله عنها هغه زنانه چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیبیانو کې هغه ته د ټولو نه زیاته محبوبه وه، او هغه پرې د ټولو نه زیات مین و، هغه دا بیبی د عائشه رضی الله عنها. او په نارینو کې د دې د پلار سره د ټولو نه زیات محبت و ابوبکر الصدیق رضی الله عنه. لازم په دې ژوند کې په انسان باندې غمونه او مصیبتونه راځي. بار بار مونږ دا خبره کوو چې دا کېدی نه شي چې یو انسان ژوند دې بغیر د مصیبتونو او غمونو نه وي، او بیا چې څومره انسان الله ته نږدې او څومره دیندار وي، نو بیا په ده باندې امتحانونه ډېر ناشنا امتحانونه راځي. دا یو امتحان راغلی و په عائشه رضی الله عنها باندې، او دا واقعه به د هغې نه واوري چې هغې په خپله بیان کړي. دا واقعه او دا حادثه دا د لوی لوی امامانو چې هغه د حدیثو امامان دي، هغوی په خپلو کتابونو کې راوړې ده، د سیرت په کتابونو کې دا واقعه ځای په ځای ذکر شوې ده. مسلمانان اکثر د دې که تفاصیلونه نه دي خبر د دې واقعې، خو دومره ته پته ده چې یو پیر دې سي واقعه راپېښه شوې وه چې پای کې په عائشه رضی الله عنها باندې بهتان لګېدلی و د فحاشۍ والعیاذ بالله. عائشه رضی الله عنها وایي چې كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج أقرع بين أزواجه.
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چې وکړه په سفر باندې وته نو د زنانو په منځ کې به قران دازی کوله او دا د عدل او انصاف د دې لپاره چې د نوري خپه نشي نو د چا نوم چې وروخته وي فأيتهن خرج سهمها خرج بها رسول الله صلى الله عليه وسلم معه ذا كمي نمجي بروخة پیغمبر صلى الله عليه وسلم باغا بي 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 فلما كان غزوة بني المصطلق قد دغي غزالة جوتو إلى بني المصطلق جوتو لكي أقرع بين نسائه كما كان يصنع پیغمبر صلى الله عليه وسلم أقشان قرآن دازيو كرسن جلاغة طريقة فخرج سهمي عليهن معه بالزمان مروت زل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر روان شما بعد ما نزل الحجاب او اداغ وقت چی حجاب پا بارک آیتون نازل شیو پرده لازم شیو دین مخ کی پرده اپا زنانو با لازم نو دلی پرده لازمی دو واقعا غمتا ستا یو درس دو درس مخ کی بین کریو وَفَكُنْتُ أُحْمَلُ فِي هَوْدَجِي وَأَنْزِلُ فِيهِ بس پا دی اوخ لپاسی چی کما کی جاوه پر تیو پالنگی زبا پاغی که ناستو ما چی خلق براوانی دو جو آغا با اوچت کو پا اوخ با کی خودو چی کو بشوی با دا اوخ نراکوز دیتا پارا بای که هودجوی او دا دلرگون جو کڑی بی لپاسی پیو پردر اچووری ندید پارا چی زنانا پا پرده کیه وفسرنا حتى إذا فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من غزوته تلك من لارو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر غبق دا غزانا فارغ شو وقفل راجعا إلى المدينة بس بيا مدينة واپس روان دلتا يو دا خبر ثابت شو چه دا واقعا مدينة نجده را پی خشوه دا او دوی مدد چه دا پا واپسی که را پی خشوه دا پتلو که نده واپس مدينة تر روانو نو بس با سجی که پڑاو آچه انو فبات بهی بعض اللیل باز شپیل تا تیرک لطولنا بی اوازو کو چیز جیزو ثم اذن فی الناس بالرحیل زی بس دیزن روانی کو فقمتو حین اذنو بالرحیل بس زم روان شما فمشیتو نو دا سحاجت تا پار العالم خپل حاجت می پورکو حتی جاوزتو الجیش نو دی لخکر نمو وڑیدم لری لارا فلما قضیت شأنی اقبلت الى رحلی کلجمی خپل حاجت پورکو واپس رالما دی خپل سور لیلا فلمست صدری نما با دی خپل سینبان دی لا سراخ کودو فإذا عقد لی من جزع ظفار قد انقطع زمان سری و امیلو چا غده دی زفار اقیلی و زفار علاقی او دا غزین را غلو دا پا یمن کی و علاقو یو خارو دا غی نومو او باز علموی چی دا پا یمن کی و غرو نو علت با دا کانو نا دا امیل جوڑی دو دا سرو زرو سپینو زرو نو دا امیل شلی درو او رکشه او تی بزوی واپس شما دا غامیل می لطو وحبسن ابتغاؤه دا غی دل طولو زلیت کرما و اقبل الرهط الذي كانوا يرحلون لی فاحتملو هودجی بس آغا کسان چی کم پا دی خزمت بندی لگی دلیو چی زما دا هودج دا کم کی جاو چو دا ناس تیرا زی چو چی دا بیو چتو لگو آغوی رالو فرحلوه على بعیر الذي كنت ارکبو علیه سلو چھتی کو پا غوخمانی لپاس کیا خود وهم يحسبون انی فیه او داوی دا گمانو چیزا پا دی که دن نیما کور دا دلیل لی دا آغا اچھتو انسانانو پا پرده باندی چی سمر پاک خلقو آوی یو گور دا خبر اکڑا چی آغویز دا او دج را اوچت کو دا کی جاوی را اوچت اکڑا کی خو دا او دا گمانو جیزا بکی دن نیم یعنی دوم را مغو کوشش ونکو دا دی دا دین دا پردیل را کولو چی دا او گورو چی دن بکی دا شتی او کنا بلده چی گورا دوم را اغوی با دا پردی خیل کو دا ننس با
یو فتنه راوتی دا یو پرده دا زلو پکار دا باز نام نهاد مولیان وی پرده دا عادات تی دا عرب و دا پختنو و دا پا اسلام کی نیشتی و باز وی واجب ندی و مستحب دی و سس قیسی راوتی یو بل دلیل بگور دا والا ولی دا زنانه زال پا دی حودج که دن نکینی دی دا پارا چی دا دی گدون آقا دا نارینو سر نرازی او بلده چی دا خکاری دا خکاری نو آقوی تا دوم رو باقوی احتیاط که و دا مسلمان شاند بس آقوی روان شو دای مطلب و چی دا دی گدن نده خانو آقوی محسوس نکرده دی و چه تولو نچی دی که دن نوزن شتی او کنه نو داغی جوابی او که چی وکان النساء اذا که خفافا لم يثقلهن اللحم او پا دغو روز که دا زنانه دیسی بدنونو با داغوی نری و غط بناو وخو بدیر نوا ولی انما تأکل العلقة من الطعام سلک دیر خوراک بیکو دیر زیاد خوراک پاو روز که ومن او نبا زنانو با داغو روز که دیر خوراک کوا فلم يستنكر القوم خفة الهودج حين رفعونو زکو یاوی دا سپکوال محسوس نکو و کنت جاریتا حدیثة السین او زدیس جنیوم چه عمر میم لگو خانو دا دین دو فایده روزی علماء دا دی جمله ندو فایده رو باسی ولی اغیوی چه زمان عمر کمو پا دا غروز که تقریبا دا غی عمر پینزل اسکالو سو وجه دا چه اغی دا خبرو کرنو یو وجه دادا چه یو خود زنانو پا اغا وقت که بدنونم دوم را غط نو وقت با پدیر نو او بای زمان عمر اوم کمو نو زمان وزن بیا خدیر کمو یو وجه وی دادا بلا وجه دیر ناشنا سبحان الله یعنی وی دا خبر عیشه رضی اللہ عنہ دید پارا وکڑا چی دیر سوالو نبا پا دیر روان قیسه کستا زلط رازی چی دا ولی دلخ کرن دوم لری تلا او دیسو خبرول ولی نا او دیزان سر بلسو کولی نا بو دا طول سوالو نکستا بزلی که رازی نو جوابی دلتوشو چی زمان عمر دیر کمو دی خبر تا زمان سوچ پا دا غٹن که تلا امناو ناگی جوابو شو پینزر سکارو جنید نو دیرو خبرو تا داگی ذهن ندی تلی لکه دا خبرشو چی رزان سر بای سوک بوله یا بے خلق خبر کرده وی جتلو نمخ که یادیسی نور کستاز لکی سی سوالو نمرازی نو داگی جواب پا دی جمله کی دی چیز جنیو ما عمر مدیر کمو نو پینزل سکالو جنی دا خو عمری کمی او دماغی دا سی پاخ دماغ نی چهر خبری تی سوچی فبعث الجمل و سارو بس اغو خیر پاس و روان شو خدا گرزیده پا دغامیل پسی او اللہ سبحانه وتعالی فعال لی ما یورید پا تقدیر کی او خبر لی کرده جاغا بلازم کی او دا منافقان و منافقت رب العالمین را اخکار کول غاری او دا دی ام المؤمنین دا دی اوچت زنانا غشان را اخکار کول غاری ناشنا داده چی فوجدت عقدی بعد مستمر الجیش وی لخکر تلی و ما تعمیل میلاوش چی زرال موپس وی لیس بیها داعین ولا مجیب یو کسی ملتو نموندو ارس خالی براتو فا اممتو منزلی لذی کنتو فیه بکم جی که جزو ملتو لارا او زماوی زرک داو چی دوی با بیا پا لخکر کی کل چی روان می زما بارکی با تپوسو کی اس خبر با مخیطراشی ما بسی بلازی مواپس رازی وفبین انا جالستم فی منزلی زدقزی که ناستو ما وقد تلففتو بی جلبابی او دزان نمی دا خپل سا درسم جوختاو کرنو دا بل دلیل وانا چی پردل عزیم داو کنن دا دین او چت زرانا او پاک زرانا دا زمکی بودی مخبانی نشتی او دا غی حال دا پردی سا او سر پاس سوار لسه و کال بعد ده فتنو پا دی دور که یو ملا یو جاهل یو خواهش پرس یو زنانه اگر پاس یو پرده ده زل پکار ده اصل پرده جی دغه ده چه زل دی پاکی نو ویس نیشتی نو ولی ده دی زنانه زل نو پاک سه وی ما ده زنانه ده صادر رتو کو خو غلبتنی عینی فنیمتو بستر گیا من ضروری شویده شو خوب راگ وجه صدا مکسی دو مدیر وقت نیشتی که نما تا اس تا پا یو جمله کسی می فایده بینه ود
سوجي دي چاغي دا خبر وکړه چې سترګي خوب را باندې راغی ولې پیدا خوب راغی علما دې دو وجه ذکر کوي یو وجه دا دې خوب دراتلو چې دا غم د لاس راغی او کله چې انسان باندې غم او مصیبت ډیر شي په دې کې سستی راشي او دې هر څه نه وځي اوس بیا نه شي ډډې لګولي که خیلم کړی نو بیا د کار نه وي د ړقېدو نه وي نو بیا اکثر اوږدوي په دې باندې دا خوب د غم د لاسه راغی او چا دا وجه هم ذکر کړی د علماو وایي دا خوب پې د دې د لاسه راغی چې دا د الله یو رحمت و رب العالمین ته پته وه د دې د زړه د حال چې څومره د غریب اوس خفه ده او بله ده چې یېرېده زرانه یېرېږي یوازې سړی یېرېږي په شړو ځمکې کې ته پرېږده یو سړی چې څه حال یې راغه او بیا چې شپه وي نو څومره به یېرېږي یو انسان یوازې موږ به زموږ په علاقو کې آباد کورونه وو د شپې چې څوک وځي نو ښه په سوچ او فکر سره خلکو ته نصیحت کوي پلاني ځای ته لاړ نه شو په هغه طرف یوازې لاړ نه شو هلته لاړ نه شو نو چې سړی داسې شړو کې پرېږدي لکه دلته چې ځي او شپه وي او یوازې او بیا زنانه نو دې به د سهار پورې دا وخت څنګه تېروه الله به رحم وکړو خوب به راوستو چې د دې د یېره ختمه شي او دا د وخت په ارام تېر کړي صلی چې څه غواړي هغه کېږي وایي چې وکان صفوان بن المعطل السلمي رضی الله عنه من وراء الجيش صفوان بن المعطل السلمي رضی الله عنه ده اوچت صحابي دی دی د لښکر نه شاته پاتې شوی و فادلج فاصبح عند منزلي دی به شاته پاتې کېدو د هغې یو وجه دا وایي دی شاته په دې پاتې شو چې سحر نږدې کېدو پورې چې دا رڼا ولګي نو چې دی دا ځای بیا وګوري که څه پاتې شوي د لښکر نه نو چې هغه را جمع کړي او بیا په لښکر پسې ځي فراء سواد انسان نائم فاتاني ولي جره سړی پروت دی انسان پروت دی نو راغی زما خواله وایي فعرفني حين رآني و چې څنګه په ما نظر پرېوتو زه یې وپېژنده خلو څنګه ده وپېژنده چې دا عائشه رضی الله عنها ده نو جواب یې وکړو وکانه یراني قبل الحجاب او د دې حجاب د لازمېدونه مخکې هغه زه لیدلی وم او ذهن کې وه او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي ده فاستيقظت باسترجاعه حين عرفني هغه چې زه ولیدم نو هغه وایي انا لله وانا الیه راجعون دا هغه ته یو مصیبت ښکاره شو دومره اوچت انسان چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي پاتې شوی ده او دا غټ مصیبت څنګه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي پاتې شو خو دومره پاک انسان او دومره اوچت انسان چې خبرې ورسره ونه کړې څه ورته ونوي چې تاسو ویلي او څنګه او کله پاتې شو انا لله و انا الیه راجعون بس ما په ځان باندې دا صدر خر واچو او بیا قسم وخوړو والله ما کلمنی کلمه په الله مې قسمی چې یو ټکی خبره هغه ما سره نه دي کړې ولا سمعت منه کلمه او نه مې یو ټکی خبره اورېدلې ده غیر استرجاعه سوا دغې نه چې دا انا لله و انا الیه راجعون وي دا مې اورېدلې نور نه هغه ما سره څه خبره کړې ده او نه دې ما څه اورېدلې دي سورلې راته کېنوله زه په هغې کېناستم فانطلق یقود بی الراحله حتى أتينا الجيش بعدما نزلوا مغيرين في نحر الظهيرة بسوي زبا سورلي بني ناس توم وغزا وانا مخكو دا سورلي روانا كلو بيادر روانا من لخكر تورا سيدو چه اغوي بيوزيكي پڑاوا چولو او في نحر الظهيرة سخت گرمي چه دا نور چه بلکل دا اسمان پا منزي دا غطيمو الله اکبر وی فلما را ذلک الناس نو کله چې خلکو دا حالات ولیدو قالو ما قالو بیا چې چا څه وي هغه ووي وهلک من هلک او څوک چې تباه کېدو هغه به کې تباه شو وکان الذي تولى الافك عبد الله بن ابي بن سلول
د دې بهتان زموري چې په خپل غاړه غستي او چا چې خبره شروع کړه نو هغه عبد الله بن ابي بن سلول ولې دا شاته پاتې شو او د صفوان وسره سکه اوبس د صفوان ته پاتې شي دا قسم خبره هغه خبيث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بيبي مبارک یو کړو نن هم دغه اولاد ژوندې دي په شکل د روافض او شیعهګانو کې چې هغوی اوس هم دا خبرې کوي هغوی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا بيبي او دویمه حفصه رضی الله عنها وي دا دواړه چې دی نو دوی فحاشي کړې ده او وجه اصل دا ده د هغوی د دې خبرې چې اصل کې د دوی د پلارانو سره نه لګي د ابوبکر او عمر رضی الله عنهم د هغې دواړو سره نه لګي او دا د هغوی لونه دي نو د هغې د لاسه دې بېغیرتو او دوی بې ایمانو د هغوی په لونو باندې بهتان لګولی نو دې ته نه ګوري چې دا خو د هغوی لونه دي خو د دې نه غټه خبره ده چې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانې دي او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې څه وایي الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات الله پلیت خزی د پلیتو سړو د پاره دی او پلیت سړی د پلیتو خزو د پاره دی والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الله پاک خزی د پاکو سړو د پاره دی او پاک سړی د پاکو خزو د پاره دی څنګه دی پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا اللہ دیسی بی بیانی غورا کی چا غوی دا کر کے ذکر علماء دا خبر کرد جب دیسی سڑے کافر کی گی ولی کافر کی وی پاسل کی دے بیا دا فحاشی دا نسبت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک دی آیت پرانا کی اللہ وی چی خز پلی تی نو خاونی سی خاونی پلی تی نو چې کله ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې پاکو بیبیانو باندې بهتان لګې نو خو مطلب دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې دیم سوچ وران دی خدا خبر نه وګورې دا خو وروسته دغه قصه بیانوي نو وایي چې چا بیا خبرې کولې جو کړې وي نور په هغه ټیم دې ته پته نه وو چې چا څه ویلي دي او که نه دي ویلي خو عامه قصه هغې ته ښکارېده او هم عامه خبره چې دا د لښکر نه شاته پاتې شو دغه صفوان رضی الله عنه راغې دغه سر ځای لښکر پورې راغلی دې کیسې دي هېڅ هم نشته وایي ثم قدمنا المدینه بیا موږ مدینې ته راغلو فاشتکیت حین قدمت شهرا نو چې زه راغلم د سفر نه یو میاشت ما بیماري تېره کړه بیماره وه او انسان چې کله د سفر نه راشي بیا هغه سفر او تاسو ته ما تېر شوي درس کې دا ذکر کړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تقریبا اتیش ورځې په دې غذا کې بهر تېرې کړې وې او چې څنګه راغی مدینې ته نو د رمضان سپومۍ هغه راښکاره شو نو په سبا له بیا د رمضان میاشت وه وایي چې موږ مدینې ته راغلو یوه میاشت زه بیماره وم والناس یفیضون فی قول اصحاب الافک او خلک ژړي یو چا یوه خبره کوله چا بله کوله هلته هغه خبیث خو د خبره ورواچوله چې دا دیسې ده نو بیا نور چې کوم منافقانو هغوی هم شروع وکړه بعض مسلمانان د ناپوهۍ د لاسه بس بعضو پکې چې مشارکه وکړه چې دا څنګه او دا ولې هغوی ما ته د هېڅ پته نه وه ها الا انی قد انکرت من رسول الله صلی الله علیه وسلم اللطف الذي كنت ارى منه حين اشتكي صرف دومره وه چې نور کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله زه بیماره شوم نو ډېر زیات تپوسونه به یې زما کول او ډېره مینه به یې راسره بیا کوله خو دې پیر له دې سې نه وه خسي چل به یې کوو ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخلاق وته دې ته وایي د مسلمان اخلاق او د یو غیرتي خاون اخلاق اوس بهر دا خبره چلیږي خو ته خبره دی د دې باوجود یو سړی چې د عایشې به څه مطلب دی چې هغه داسې اخلاق نه و څنګه چې هغه و صرف قلت يا مطلب ده جديد وكيل وإنما يدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فيسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم جب كور تراغ السلام بواچو بيا بدوي كيف تيكم وسنگي ثم ينصرف بيا بلار وزين زيادة خبري بين كوري زلي خبو او انسان ده باغباني
خفغان رازی بید کور بباره که دا خبر خود سره لیونه کیسم هر قسم خبری سر گزاره کیه خود کور دا خبری او بید خزی سره چی و خبر تعلق ساتی و دا خور سره و دا لور سره او اللہ دی پا منگ طور پردی روا چی او اللہ دی زمانگا دا خویندو دا میاندو دا لونو دی اللہ حفاظتو کی دا خبری سره لیونه کی خود دا خود سوک دی دا خود دا غرب پشن صبر اللہ غلور کرده خبری تحقیق نده شوی نو آغسته نوی او دا که نن سبا دا واقعی را پیخشو بی پختنو کنو دین مخی جی تحقیقو که غریبی لو بی خپیل اسمات کردی چو خلق داو خلق خوار سو خلقو بخبرو بسی خوبا نزی تا با تحقیق که دا خبری نوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس صرف دا قوی چی سنگی او بیا بلار فذالک اللذی یا فذاک الذی یریبنی ولا اشعر بالشر دی خبر لک شک چ ولو مچ نہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ خبر نور تصبت نو حتى خرجت بعد ما نقهت بیماری ختم شونو زدی سی دا لگا سستی میں ختم شوا محسوس میکڑے چ بدن موس برابر دی نو اوتم دا قضاء حاجت تا پارا کور نه بهر ته به د زنانه په وخت کې وتي د شپې به وتي کور کې د اودس ماتي د ځایینه دا خو به وروسته جوړ شوي دي په وخت کې نه و. فخرجت معي ام مسطح قبل المناصع وهو متبرزنا یا وهو متبرزنا ما سره ام مسطح هم ووته دا بله یو زنانه وه او په کوم ځای کې چې مونږ اودس ماتی کوو دره سره هلته روانه وه او من بدا شبه وطوه وذلك قبل ان نتخذ الكونو فقريبا من بيوتنا و دا دغينا مخي بوروستوی با كورونو كي خلقو دا دسماتي زينا جو کرو یا دا كورونو سر خواكي جو کرو خداغينا مخي و من بدا شبه دي لري وطوه و التو بيد زنانو خبال حاجتونا پورا كور او وجه داو چه پخاب دا عربو دا کار دير بدگنو پا دي كور كي دن دا او دسماتي دا با دي عربو بدگنو او جدا چی کور که بیا بینو گندگی با نزد که با کورونو که با وقت که چاو دسماتی دی زنانو دیسی نکول بارتا با دی شپی و تو بیا نوی ما ام مسطح روانو ام مسطح چی دنو دادا دا سخر ابن عامر دادی مور دا سخر ابن عامر لوروا چی اغدا ابو بکر صدیق تروروا يعني دا أم مسطح دا أبو بكر الصديق رضي الله عنه دا ترور لور دا ترور مطلب خالة يعني نمور خور دا دا غي لورو وابنها مسطح ابن أثاثة دا دي زوي مسطح رضي الله عنه دا غريب كوراني و دا غريبانانو أو أبو بكر الصديق رضي الله عنه با دوي باني خرچه كولا طول زموري آغا غستيو دوي خرچه با طول آغا چلاولا یو خدا چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا عدتو دا هر چا سر بخواه کول او بل دا چی دا خوی خپلو یو قسمه که دا ترور زوی و تووی هم سیده و که دیسی و تووی چی خورایی که دون هم سیده وی فا اقبلتو انا و ام مسطح قبل بیتی قد فرغنا من شعرنا بس من کورت روانو وی زمادی کورت نجدیشیو من خپل حاجت پورا کرو فا عثرت ام مسطح فی مرطها دا غی دا خپا دا غی دی سادر تا ون خطاو یای دیسی جتکو والا دا خپا و خویدو یا رولی دا نو یا غی دا غتیم کیوی چی تا ایسا مصطح اللہ دیوی مصطح تباو برباد کی وی موتی چی بئس ما قلتی غلط خبر دیوکر اتسبین رجلا شهید بدرن تا دی سلی بسی بدر دویا خود بدر پا غزا کی شرک شد اخپل زوی تا خیری دا تبایی وکڑی و حلانکہ خود بدر پا غزا کی شرک شد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویچا اللہ دا بدر پا دی غزا کی چا کم خلق شرکو اللہ ورطویلو چا سکوی کوی ما بخلی ہے وی اغیر ما توی چا ای ہنتا دی مطلب دی چا پلانی یا اے خزی اولم تسمعی ما قال و تانی وری دلی آگا خبری سا
وموتي جولي سيوي لي فأخبرتني بقول أهل الإفكي تلقي سيرة أكره فازددت مرضا على مرضي بمريض ما بدي رزيا تشو خجا قصة دا غطول خبرة روانة او پہ روایت کی رزی چی دیتی تپوسو کو چی سس خبر دا وی دادا خبرت وی موتی چی سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر وردی وی چی نعم وردی وی موتی چی وابو بکر او زمان پلار وی چی وغم وردی وی فخرت مغشیان علیا بس بیوش شور ولید خلق کور تیوڑا فما افاقت الا وعليها حما بنافض ناغا چرا پاسی دنو سما خود که دری تبی دراس بیماری پی آغا یومیش بیماری تیر کرو خوی بای دیسی مسئلہ رایش وی زکور که اوما او تبرا بای دیر شیع و دیر زیاد بیمار اوما بدی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راغ سلام واچی وی ماتیوی چی کیف تیکم سنگی وی موتی چی اتأذن لی ان آتی ابوی رسول اللہ کستاسو اجازتی زباد مور پلار کرلارش او زمان زیادہ که دو چیز بلاد شبز دی خبر حقیقت با معلوم که مور پلار خو مور پلاری دی انسان دا زرعس مطمئنی چی کلا با دنیا کی چیز دا غوی سر و مشورو کم دا غوی سر و خبرو کم مشاران دی وی فعذن لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اجازت راکو دیس خوش اخلاق انسان بتاسو بلکم زیگی پیدا کی چی دا خزی مبارکی دا خبری کی او غبیان مجازت ورکو ویزت لارش ویزت لارم با پلار بسی نمور تموی چی ما یتحدث الناس دا خلق سو سنگ چی ننواتم کورت باقی ما توی چی یا بنی حوینی علی کی سبر گد تا غسکی گا ما دا خبری دیر مخی تا مبوزت زمان خبر اول وارن وی ما توی چی سوی ما توی چی فواللہی لَقَلَّمَا كَانَتْ امْرَأَةٌ قَطُّ وَضِيئَةٌ عِنْدَ رَجُلٍ يُحِبُّهَا وَلَهَا ضَرَائِرٌ يَا وَلَهَا ضَرَائِرُ إِلَّا أَكْثَرْنَ عَلَيْهَا وغي ما تويچ لور گوره چه کلی وزنا نخيستي اخلاقیم خيستي شکلیم خيستي و خاون پی مئینی او دا دی بنی می او بیستا پشای چه دیر شه بنی دا خزر خبرون بغیر کل پاتی کی خلق خوب آقی بسی سس نوی چی دی دا مقام او دی دا شان دا خوان پا مخی کم شی وی ما حتی چی سبحان اللہ ولقد تحدث الناس بی هادا خلقو لکا دا خبری پریشتیا کری تی وی بیاو تا موی چی وقد علم به ابی زمان پلار تا پتر لگی دلوی چی آقا تا پتر تی وی ما حتی چی ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تم پتر ویچا وغا تم پتر واستعبرتو وبکیتو فجراشو فسمع ابو بکر رضی اللہ عنہ صوتی وہو فی البیت اقرا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ در قرآن تلاوت کو زمان جلائی وورید زمان پا مور بسراغ واغیتے ویچی سی چل اولی جاڑی ویموتی جدیتا خبر رسی واغیتی جا خبر وطا رسی تلیت بدا اید اللہ سے پجراشو نوی پلار علم در اثر اکڑا نوی چی فبکیتو تلک اللیلا تورش پا میو جڑل حتی اصبحتو لا یرقعو لی دمعون ولا اتحلو بی نوم حتی اصبحتو ابکی تولش پا زمان دا اوخ کی نو دری دی تولش پا او خوبو منرات او دا غٹیم کی سہر شو ما جڑل پا منز کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مشہورو کرد صحابہ کرام اسر علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ را وقتو آخو در ترزویو در کور سڑو اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ را وقتو ناخو خاص سڑو او علی رضی اللہ عنہ اسامہ در دوان در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سیو لکا بچی وجہ داری چی دوان در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پاتی شیوی دو لوی شیوی دی او وحی نرات لا دا اللہ دی شان تاوی ورگن دا اللہ امتحانونا دی سی دا اللہ امتحانونا سا اللہ دا عرش ندا ہر سینی
او د عائشه رضی الله عنها د جړامینی دغه د مور پلر د خفګانو مینی ایت څو انداز ولګوي چې د ابوبکر صدیق رضی الله په زړه به ستیرې د چې د زمکه په دې مخ باندې او چې انسان پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلې لور ور کړی د باغې د بهتان ولګي دغه په زړه به سب تیرې ده او دغه غم ګره ټول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دومره غم دغه خپل لور سره نو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوانه را وغوښتو وی تاسو څه وایې دا ښځه پرېږدم او که نه اسامه بن زید ورته وی چې یا رسول الله ستاسو کور والا والله ما نعلم الا خیر دوی باره کې خو موږ ته صرف خیر معلوم دی نور خو دوی کیسې نشته خیر او خیر دی نو تاسو صبر وکړئ علی بن ابی طالب رضی الله عنه خو غوسه و دا خلقو دا خبری اوریدونو ویچ یا رسول اللہ لم یضیق اللہ علیک والنساء سواها کثیر یا رسول اللہ اللہ دا خبر تا تس تنگ کڑی نداو نتا تس گران داو بیری زنانی دینا لاو پرید دینا خبر ملاوش بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بریرہ رضی اللہ عنہ روخت چی دینا تا پوسو کی اگی تا ہوئی وی ويستا سخيال لي دا خبال توا أغوتي لا والذي بعثك بالحق ننا يا رسول الله ما سندري دري قسم بي دي فاغ ربماني جي چاترا لي قلعي پا حق سرع عائشة رضي الله عنها خمونك بيجنو جي آغا پاك زنانه دا وچت زنانه دا بعضو صحابة كرامو سمشوري ورکر بعضو سورکر فديكي صفوان ابن المعطل رضي الله عنه خبره ورسيته چه خلق ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ببي مبارك داوي خو تاوس ريا دي داو دي غط غم دي چه يو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ببي باني بوحتان و دوهم دوس ريا دي وياغوي چه سبحان الله والله ما كشفت كنف انثى قط فاللامي دي قسمي چی ما دا وسو پوری دا زنانه نا چه تا کپڑه نرو چه دکڑه ما تا چه ما خلا واده نره کڑه او نا چه تا ما دا وسو پوری دا خیز سر کورواله کڑه دینو سنگ زمان دیسی کار که دیش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خطبه شروع کڑه منبر تا وخدو تقریری وکو و یا معشر المسلمین اے مسلمانانو تاسو که بسوک ما دا آغ سرین دمکی قد بلغني اذاه في اهل بيتي چا غز دمر تنکړې مې چې زما د کور ولا مبارکي خبرې کړې تمرا زیت ما تر رسول فوالله ما علمت على اهل الا خيرا او زه خپل کور ولا پیجر مغه پاک خلقت ولقد ذكروا رجلا ودي وسړي ادي صفوان ما علمت عليه الا خيرا د سړي خو ډېر وخت نه پېژنو ډېر اوچت انسان دی پاک مسلمان دی وما كان يدخل على اهلي الا معي وكشت زما كور ترا غلم دنو زوما كور كي ديرا غليت اشي خو زما كور ترا غلم ندي دي سر صحابه كرام بجڑا شو خفغان داو خدير شو سعد بن معاذ رضي الله عنه راسد يا رسول الله انا اعذرك منه يا رسول الله زدي وسط دغ سرين دم كوم غتير دنمو ان كان من الاوس ضربت عنقه که ده پا اوز خاندان کی نو سعد بن معاذ خود اوز خاندان مشر ده پا خپلا وی که پا اغوی که یا رسول الله خبر غواسان ده والله جلا سرط والا جدا کم ده بدن نوی و این کان من اخواننا من الخزرج و که خزرج قبیله کینو امرتنا ففعلنا امرک بجی تسویم واغ کو عائشه رضی اللہ عنہ وی چی کل ده خبر وکړه با دی که سعد بن عباد رضی اللہ عنہ پاسد او دا دوانا غا سعدان دي سعد بن معاذ او سعد بن عباد دوانا اوچت صحب اکران او سعد بن عباد دا خزرج قبیل مشر دا عائشة رضی اللہ عنہ وی دا دنی که انسان دا خوبا دنی چی دا غرز پا دبانی دا قوم سر دا محبت زور ورش چی ولی دی سعد بن معاذ وی چی یا رسول اللہ که خزرج کی هم بدل باتی واخر نو سعد بن معاذ تا وی کذبتا لعمر الله لا تقتله ولا تقدر على قتله دروغ دیوی دروغ جنوی نی وجلی شیو ندی طاقت شتی زمان با قوم کی سوک مڑک
دو شیطان زلط سرواج خبر سروان وکم جی تلال و دیکھو سید ابن حضیر رضی اللہ دا دی سیرت ما توست بین کرو او چتی انسان اغا پاسی رو دا دا سعد ابن معاد دا ترزویو نو سعد ابن عباد تیویوی كذبت لعمر الله دروخ التواب اللامي لقسمي لنقتلنه خام خابد لدغ سلاي مردارو فإنك منافق تجادل عن المنافقين تم منافق كارج المنافقان دفاك فتثاور الحيان ويدوان قبلوه منزق جاخ جولوش ودوهم رباس وهم رباس نجدي وجه يوب الباني قزارون كروي ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم على المنبر بغمبر صلى الله عليه وسلم بمنبر ولا لا يدكور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آخرہ کی آواز کو غلی شی طولی غلی کر خبر پا غزی پاتی شو در خبر مخلان اللہ عائشہ رضی اللہ عنہ ویچی فمکثو یومی ذالک کلہو لا یرقولی دمعون ولا اکتحلو بینو اگر طول ورز روانی اندقشان تیرہ شو جڑا گانے اوخ کی نو دری دی چی سہر شو بس مور پلار میں خوال رالو وقد بكيت ليلتين ويوما ودوش بيو يورز ما وجلل ويقول بما بسرال وما تدوي جدا خو بستاد ازلوج ويدوي ما سرناسو ما جلل فاستأذنت علي امرأة من الانصار بانصارو كيو خزرالا اوازي كو ازدن در تليشم وما وطي جراش ويقول ما سرکين استو يزو ما در جلال لاسا غم پا جلاش زنانا در یو بل سرغم خواری دی سی کئی چی کلی خوال ورشی کلی زنانه جاڑی رنور و سرائی سی پا جڑایش وی منگ دقشان ناسو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راخ سلامی واچ ولم یجلس عندی منذ قیل ما قیل قبلها وما سر خواه که کی ناستو او دا ولنی پیر داغ ناستو دی خبرو نبات نو ناستو دیر وقت نماسر او یومیش اغت وحی نوشی دا دلیل پا دیبان خوازیغا کچارا لا عقل ورکڑی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر علم الغیب دا نو وفتشہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم این جلس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حمد و سناوی وی بے مات دوی چی یا عائشہ فإنہو قد بلغنی عنکی کذا و کذا سابب آرکی مات دیسی دیسی خبر رسید لینا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوچھت اخلاق تھی چی اگر خبر وطاو نکڑا چی ستا ببارکی دیسی ویلے کی گی چی دا صفوان سرا و داقی سودا نا سو اوچھت انسان تھی عیشی ستا ببارکی خلق سوکی او خبرکی سوک بلکی او ما تر رسی تلیس دمر اوچھت انسان دیتو وی و چطوالا و دیتو ای اخلاق و دیتو ای درنوالا فا ان کنتی بریئا فسیبرئو کی اللہ او کتا پاکے اللہ بری پاکے کی تدا غم مکو اللہ با ایتون نازل کی ما ایوب ما توحیو کی و ان کنتی علممتی بذنب فاستغفر اللہ و توبی لئی او کتا سب گنادن شوی یا ارادتی کرینو توبو بس فا ان العبد اذا اعترف بذنبه ثم تاب الاللہ تاب اللہ علیه او کلی چی او بنده دخپل گناه اقرارو که توبو باسی اللہ ولی توبه قابلی اغوی بی کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر ختم کلی قلص دمعی حتی ما وحسو منو قطرن در غمغ آخرنی درجی تا ورسیدو چا اغوخ که من بندیشو یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسمات داوی چی کچھ تو اراده دی در گناه کلی یا خطا دنشوی نو توبو باس وی در غتن کی مور پلار و سرم ناس و اما پلار تاوی چی عجب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ما قال پلار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورک جائے سو و اغم ما تاوی چی واللہ ما ادری ما قول لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لور زبا سو امات دمرا دبناک انسان دمرا محترم انسان شنخ پلی لور خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تینی شوکو وی لور اگو سے دکھا خبر کئی زاغت سو وی ما مورتوی چی عجیبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ما قال تا
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو سوی و غیما تو چې ما ادری ما قول رسول الله صلی الله علیه وسلم لور زب سوی ما تن هو غټ انسان دی دومره درنه کور نه یو دومره په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې مئین چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې هغه د خپل لور خبرم نشي کولی. عائشه رضی الله عنها وی او په دغه ورځ کې زه عمر مې کوم لا اقرأ کثیر من القرآن دي چې قرآن راته ډېر یادوم نه وی صحیح سره ته یاد وو ډېر یې سره ته نه وی یاد وی ما ورته وی ټولو ته مې وی چې بس په الله مې د قسمې تاسو هم دغه خبرې اورېدلې دي او په زړونو کې مې پرېوتې دي فلئن قلت لکم انی بریه او که زه تاسو ته ووایم چې زه پاکه یم د دې خبرونو والله یعلم انی منه بریه والله ته پته ده وی خو لا تصدقونی بذلک تاسو بیا هم نه منئ او که مې دې خبره ومنله چې او دسې دسې والله ته پته ده چې زه پاکه یم نو بیا تاسو ما منئ والله ما اجد لکم مثلا وی په الله مې دې قسمی چې زما او ستاسو مثال دسې دی إلا قول أبي يوسف حين قال ولك دي يوسف عليه السلام بلار چويلو سبحان الله يرويت كرازي والتمست اسم يعقوب فلم أقدر عليه دي سوچ مو گجري يوسف عليه السلام د بلار سنو مو خدا غم دلا سره نا گډ ور شي نو پارزي کی وي وي زمو استاسو مثال دغه دی لو دې خبره به تاسو ته کوم لګسین چې د یوسف علی السلام پلار خپل زامنو ته کړي او یعقوب علیه السلام یو خدا وجری چې د غم د لاسه به د دین یې رشوي د خبره او بعض علما دا وایي چې هغې مخکې وایي چې ما ته د قرآن ډېره برخه نه وه یاده نو کیدی شي چې دا ورته نه و یاد واضحه دا ده والعلم عند الله چې د غم د لاسه د هغې نه ده نوم ګډوډ شو هغه کومه خبره ده نو هغه آیت چې وایي الله وایي کله چې دی یوسف علیہ السلام رونه رالو په یعقوب علیہ السلام پسې وغته خبر وکړه چې ستا زوی شرم خوړلی دی او دی کمیس دی بس هغه په ډېر څه غم کې پرېوت او څه یې ویلی وی نو ویلی څه بس دغه خبره وکړه فصبر جمیل والله المستعان على ما تصفون مزبو خيست صبر کوم نه بچو ته فصبر جميل لا جميل ته کې صرف دی وي لکه چې دا غټ صبر غواړي او ډیرو غټ صبر غواړي چې شړی نه زوی ورکش او هو چې شرم خوړل دې نه جوړه چرته به بولې به د دې زوی ملاوي دا او پته چې کله به ملاويږي دی او غټ صبر غواړي نزك غوي فصبر جميل نو عائشة رضي الله عنها موجه فصبر جميل زب خوجة دو مزبوط صبر وكمان عشنا خبره وكروي ثم تحولت فاتجعت على فراشي ويبيا لانا ما بخبلي تلايباني بريوتا وانا حين اذن اعلم اني بريئة وما تبطه وجزي بالكل باك خزه وأن الله يبرئني ببراءتي ودار دم پتو چې الله به زما پاکي بیانې خدامي چې تزرت نو راغلي چې الله به زما برکي وحي نازلې و ايتونه به نازلې نه نه ولي وي ولا شأني في نفسي كان احقر من ان يتكلم الله في بامر يتلى زه ډېر کمزوري زنانه ما او مت زه ډېر کمزوري ښکاري او د دې قابل میزان نه ګڼو چې عرش ولا بل زما مبارک خبرې کې او خلق به وي د دغه عجزي وا دومره اوچت زنانه او دومره اوچت انسان خزه دغه په ځم باندې دا ګومان نو ها خو دې مې په زړه کې و چې الله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوب خې او پغې کې بل ما بری کې دې هر سنه نو خوب ود الله نو خو الله وحي نازلک وجداده وی که چرت الله و تو خوب خوله و علماء وی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین کرده انو خلق و بیاوی منافقانو بوی چی رخ پلی خزیر صفائی دا پار دروغ جو کرو ذکر دیو سوی چی ما خوب لی دره
ويجي فوالله ما رام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالله دي قسمي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا کور نه وت تا پری وتا اغلا کور کی ناس ومنس کی دا خبری وش ولا خرج احد من اهل البيت او ند کور والو کم سوک نو ته مور پلار مم ناس بس پاغه باندې وحی را وحي رأى النبي صلى الله عليه وسلم بني فأخذه ما كان يأخذه من البرحاء وساق سخت بغبن رأى لك ما سخت جوبرات له حتى إنه ليتحدر منه مثل الجمان من العرق دمر خلد غب تنديبا جرالة وهو في يوم شات وخيخ ورزوها جمع بدغ جمعي كي برسول صلى الله عليه وسلم بني دمر خلد رأى له پدې تندیده خوله روانه او د دې ملغلرو په شان پړقې ده چې خېستخ کاری ده دا خوله په ویل راتله من ثقل القول الذي ينزل عليه ډېر درنه خبره په باغره روانه د الله خبرې دي وایي ما چې کله دا حالت ولیدو دي چې یو نظر مې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وکتو نو دا خو د خبر و چې وحی پر روانه وایي چې فوالله ما فزعت ولا باليت زید په الله قسم خورم چې زه نه یریدلې مو نه مې په زړه کې څه وویلي وي قد عرفت اني بریء وما تغفت وجه پاکه یم وان الله عز وجل غير ظالمه او الله به زړه ظلم نه کوي الله خو ظالم نه دی چې ظلم وکړي واما بواي او وي هر چې زما مور پلار و وي دا پاغ رب می دی قسمی جی دا عیشه سا دا غب پلاس کی دا وی اغدوان خودی سی ناسو لکا ساگانی جی تیوزی گی سوچ کیو چا اللہ بزمون دا لور پا بارا کی گره سوی دوانو باندی یا راو فلما سر ریا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نرا حالات ختم شو لا سخت بی ختم شو سر ریا عنه وهو یضحکو وذا سخت ختم جواغ موسكيش فكانت أول كلمة تكلم بها أول نيتك يتشوي أغوينو ما تبيتش يا عائشة أما الله عز وجل فقد براك عائشة أرجع الله أن أغوي جنا باكذا فيما تزم أمور قومي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا پیغمبر صلى الله عليه وسلم شكريا ذاك بموتك والله لا أقوم إليه ولا أحمد إلا الله عز وجل فاللامي لقسمي نبع سنبسي زغو سلب شكر أو حمد أو سناد أخبر ربه ما جغز ما باكي بيانك الله سورة النور كغايتنا نازل كله إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم ده غايتنا الله نازل كله سورة النور دي ولا سم نمبر نور لسم بوري او په دې کې الله سبحانه وتعالى اعلان وکړ چې دا زنانه پاکه زنانه ده او کومو خلکو چې په دې بهتان لګولی دي نو په هغو دې سزا او حد قایم شي ځکه دا د رښتینې زنانه او د رښتینې انسان لور ده الصدیقه بنت الصدیق او بیا چې به کله صحابه کرامو د دې تذکره کوله نوم دي سي بيبي بي آغا زنانا آغا الله چه ده عرش نده غير پاکواله بيان کرده ده دمرو چه ته زنانا وا الله آياتون نازل کرو ده قیامت بوری ویلے کیگه چه ده زنانا پاکوا و بیم ده سي خبیسان شتی چه غو وسم ده خبره که بشک کی او لازان ته مسلمانان وی و دا باز و یه روی دا اوچت مسلمانان دیده یه روافظ و شیعگان و خبیسان و سیپتو نبکی زکا علماء وی چاچی پا عیشه رضی اللہ عنہ پسی خبری وکڑی یا ادنا زرب برابر شکی زرکی راغی دا دی پا بارکی وی دا سڑای کافر دی ولی کافر دی زکا چی دا قرآن نمون کرشو اللہ وی پاک دا نو دا اللہ پا خبر کی شک شدی نشتی که نه نو چی دا اللہ با خبره که شک نشتی او دا دی سڑی پا زده که زرب برابر شک دا دی زنانه بباره که راغی چی اغا عیشه رضی اللہ عنہ دا نو دا سڑی وی کافر دی منگا دا خپل زنانه بباره که
شکیان کی دیشو دا هر چا مبارکی شک کولی شو کی دیشو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیان مبارکی شکو کو اللہ دی آغا وقت نراولی بلکہ اللہ دی منگل طاقت را کی چی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بیان دفاع کو اللہ دی زمانگ دا جبی زمانگ دا بدنونا زمانگ دا زلونا زمانگ دا ذہن زمانگ دا دماغ اللہ دی دا ہر سر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بیانو دا دفاع مبارکی دی اللہ استعمال کی اور اللہ دی منگا دا دیسی قسم غلطو او دا گمراہ کن او دا کفریا قائدو دی اللہ منگا لری ساتھی دا دین بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جماعت تاوو تو تقریر اوکو خلکو تا دا غایتونا وورول او بے مستح رو گوختو مصطح ابن اثاثه رضی اللہ عنہ حالانکہ دا گورے بدر کیم شریک شیر انسان دا انسان نا خطا کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر دا آدم بچے خطا کار دا کم مؤمنانو چی خبری کری دی گورے دا گوی دیسی خبری نوی سن چی منافقان بب انسان دا وی چی شو مصطح اگوی رسول دا حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ راولی گورا اوچت شاعر اغیم راوست وحمنا بنت جحش دا مراولي حمنا بنت جحش رضي الله عنها جلزنا نو ويفضرب حد القذف 80 جلدة ندو أتيا كوري واليش مصطح أو حسان أو حمنا رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدويباني حد قائمكو عبد الله بن ابي بن سلول بن حد قائم نشو هلاك غير دي بهتان مشر دي سوجد وجو داده چی بعض علماء دا وجه ذکر کرد چی دا دی دا لاس بیاددن عذاب کمیدو دکه چی دا حد قائمیدو سر عذاب او گناه کمشی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نغوختا چی دا عذاب کمشی او اللہ پا قرآن کی دا خبر کردی دا دا ببارکی والذی تولا کبرہو منہم لہو عذاب عظیم ہر چی چاچی زماری دا دی خبری غستی دا شروع کردی دا اللہ وی اغلا خبزیو ناشنا دردناک عذاب ورکوما او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دیکی حکمت لی دو نو دبانی حد قائم نکو او بازو کسانو بانی حدود قائم شو حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ بیراغ پائشہ رضی اللہ عنہ پسی دا غنے ما فی مو گختا او بیس اشعارو موی دا عائشہ رضی اللہ عنہ پا مدحکی دا غیب فصفائی چی دا خواہ غزر ندی چی اللہ دا غیب تذکیرو کرو دا غیب پاکوالا بیان کو پس ای بخاری کی روایت تیرے ناشنا روایت تی عروہ بن الزبیر رضی اللہ عنہ ماوی او دادا عائشة رضي الله عنها خرائره وذهبت أسب حسانا عند عائشة رضي الله عنهما وما دري حسان تذكره شروك لأنه بدي ردي مبسيوه دا عائشة بخواك وما تاوي لا تسبه بدي ردي مبسيوه دي سيد مؤمنان وزراء لغيز لفاكو موه دا بسي بدي ردي وموت اجتا اور ادلنی دم دغا خبرو کی عیسیٰ غستی دا ویماتوی چی فإنه کانا ینافح عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویدبا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دفاع کولا پا شیر و شائری کی دا غید ناس وقت سموها زمانگا بخالی او چی حد پی قائم شو وغاق پل غلطیو من خبر ختم شو پا دغا وقت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بی زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ ناغی تذکرہ پا دی نجدی درس کی شیو تیر شیوینا کچی کمخ کی درس پا غی کی حقی تجی کل دا خبر ورسیدنو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غیر تا پوسو کو جی تسے وی تیوی چی یا رسول اللہ احمی سمعی و بصری واللہ ما علمتو الا خیرہ اللہ میرے قسمی ہوئی یا رسول اللہ ما پا دغا زنانا کی سبت ندیدی دری ہاں دا دیا خور چوا حمنا بنت جحش آگے خبری کڑی با آگے حد قائم شو دغشان ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ دا خبرو کلی چی کلو تا دا رو رسی دا
وسبحانك ما يكون لنا أن نتكلم بهذا، سبحانك هذا بهتان عظيم. داخل أي بهتان تي أو دائما ويروات كرازي چه ويزد أم أيوب ببارك دا خبر نمنم چه داري دي سيوكي أخبر خزا يا دولة ندى پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا بي بي ببارك بزا سن دي سوچو كما ازي وچت مؤمنان. أبو بكر صديق رضي الله عنه چه كلا دا حدود قائمه دل وريدوهو دا خلق رو غخته شنو فدوك يوم استحمو ناغ قسم خلوه والله لا أنفق على مصطح شيئا أبدا ولا أنفعه بنفع أبدا بعد الذي قال لعائشة ما قال زما دي پال لا قسمي دان النبات بيورو بي خرچه زبا دوي باني نكوما او نزبا دوي سخكوما غورو إذا زما اللورو باركي دا خبرو بني توزم خبل بي تدا خبري وليوك الله يتون نازلكم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أو تاسو كي دي قسمون نخري كم لك الله براخ مال وركره دي أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله دا قسمون دي نخري چه من بغربانانو باني خرچه نكو ومنگو بخبلوانو نكو ومنگو بمهاجرينو نكو وليعفو وليصفحو الله ما في دي وكي وخبر دي ايه رجيزا سناشنا خبر الله وكذا ألا تحبون أن يغفر الله لكم آي استاسو ندخوا خلصي الله تاسو بخي سو كميز يتي تاسو نمشهد أبو بكر الصديق رضي الله عنه كلا دايتون ووردوا فاستروك اوخ كلا لبي بلا والله إني أحب أن يغفر الله لي بلا ميري قسمي زمو خده وخوخة لك الله زمانك بخانوك أو يبي خرچة شروك رو دوي چه والله لا أنزعها منه أبدا سوبوري چه زجوان ديما سوبوري چه يما نزبب مستح رضي الله عنه بان إلى خرچة كوما وبعد مرگ پوری دا غد کور خرچا آغا مصطح رضی اللہ عنہ دا کور خرچا آغا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کولا دلتے وہ مسئلہ دیسی واقع بینی چی عائشة رضی اللہ عنہ نکل دا امیل ورکشو نبا آغا تیم کلی تیموم دا ایتم نازل شو او بنوی صحابہ کرامو سر نبا از علماوی دام دقا واقع کی دقا حادث سمرا غرید سی خبر دادا والعلم عند الله امام ابن حجر و امام ابن قیم رحمه الله دویم دیل ترجیح ورکڑی داو موت اخبر دا نزلم مطمئن دا غداری چی دا تیمون دا مسئلہ دا ببل غزا کرا غلی دا اگر جدا قصه دا جدا قصه دا التما میلو رکشه اگر جدا قصه و او دا واقع چی کم چی مرئیسی بلی غزا کرا غلی دا یا بنو مستلق غزا کی دا جدا واقع آوا دا دینا بعد دی واقعی کی درسون و فائدی دا اس دا پاس پنزوز شپیت زمان ذہن کیوی او وقت منگ سر ختم شو نو پا دی بانی با اکتفاو کو انشاءاللہ پر روان درس کی با دا دی واقعی چی کم فوائد دی اغب بیان کو او بیب دا خندق دا غزا ابتدائی حالات اغب بیان کو اللہ سبحانه وتعالی منگ لتوفیق راکی چی دا صحابه کرامو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان شو او سنگ چا اللہ منگا دلت را جمع کریو درشان دا اللہ سعطا اللہ منگا او سوک چا دا بیان اوری او سوک چا گوری اللہ دا منگ طول پا جنت الفردوس کی تخپل خوک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا صحابه کرامو او دا خپل مور پلار سر یوزے کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.